الرحمن الرحیم قل ورتو یا انکم لتکفرون آیا ای تاسو کفر کون کی بالذی پاغ ذات باندې خلق الارض چې پیدا کړی د ځمکه فی یومین په دوه ورځو کې وتجعلون له اندادا او ګرځوي تاسو اغلر شریکان ذالک رب العالمین دارنگ رب د مخلوقاتو دے وجعل فیها او گرزولی دی پدی کی رواسی آغرونا من فوقها د پاس دینا وبارک فیها او برکت چولے پدی کی وقدر فیها او انداز کری دی لرا اقواتن انداز کری دی پدی کی اقواتها قوتون ددیم فی اربعت ایام بسلور رزو کی سواء للسائلین برابر دے د پار د تپوس کونکو ثم استوى بیا اراده وکړه الی السماء اسمان تا وی دخان او داو لګې لخړه فقال لها نوی وی دیتا وللارض یوزمکتا اتیارات لوکی توان بخوشای او کرهن یا په مجبورای قالت انوی دوارو اتینا طایعین راتلکو منگا تابدارو